کرن خان لالا یو نظم دی چې څلور کلنو م پلار څپېړه راکړه، زه غري ونیولی شوم ما ونه ژړل. وخت تېرېدو اووه کلن شومه زه بیا یې ووهلم. وخت تېرېدو اووه کلن شومه زه بیا یې ووهلم. بدن مې درد وکړو خو ځان مې کلک کو. درد مې په زړه تېر کو خو ما ونه ژړل. لس کلنۍ کې د وهلو بلد شوې ومه. ژړل مې نو د دردو زغملو بلد شوې ومه. ژوند تېرېدو زه د 15 کلونو شومه. زه به خبر نه وم، زه به لګیا وم، ما به کار کولو. پلار چې به څه موندل په ما به یې ګزارونه کول. 20 کلنۍ ته په وهلو او رټلو لاړم. په سوک څپېړه او په ایزارو ویشتلو لاړم. پلار په ما ګرانو ما هېڅکله جواب نه ګرځو. پلار په ما ګرانو ما هېڅکله جواب نه ګرځو. او ما به خفګان په زړه کې خم نه ساتو. او چې راته قار به نه شو هغه شپه به ښه وم خفه. خو تېره ورځ 15 کلن شوم بیا یې ووهلم. خو تېره ورځ 15 کلن شوم بیا یې ووهلم. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. یې په سلګو سلګو مې وژړل قسم په خدای. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. یې په سلګو سلګو مې وژړل قسم په خدای. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم. دغې سپین ږیرې دې بیمار مې ولې ووهلم. ژړل مې ځکه چې د پلار تیر په لاسونو کې هغه زور نه و پاتې، نه و پاتې، نه و پاتې.